د مینا ټي وی چینل درنو لیدونکو سلام، وخت مو بخیر. په مخړی د نن خبری ټولګه ته مولوی عبدالکبیر د طالبانو د رئیس الوزرا موقتی ځای ناستی ټاکل شوی. د طالبانو رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند د ناروغۍ په سبب د موقت وخت لپاره له چارو رخصتي اخیستي او پر خپل ځای یې د چارو د پرمخ وړلو لپاره خپل سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر معرفي کړی دی. د طالبانو د حکومت ویان ذبیح‌الله مجاهد دا خبره د سه شنبې شپې ناوخته ازادي راډیو ته وکړه. نوموړي وویل اصلي خبره دا ده چې محترم رئیس الوزرا په اختر کې کندهار ته تللی و او لږ څه ناروغ و، نو ځکه یې وغوښتل چې د یوې مودې لپاره استراحت وکړي. په خپل کفالت یې خپل سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر د ریاست الوزرا د کفیل په توګه معرفي کړی دی. د لنډې مودې لپاره دی بیرته به کابل ته ستون شي. یاد دي چې مولوی کبیر د پېښور شورا مشر او د هغه ټاکل د یو شمېر طالب مشرانو ترمنځ د اختلافاتو باعث شوي. ایمال ولی خان پی ټی ایم ته د پتلون تحفظ مومنټ خطاب کړی. د عمومي نېشنل ګوند ایالتي مشر په یوه تازه ټویټ کې د پښتون ژغورنې غورځنګ ته د پتلون تحفظ مومنټ خطاب کړی او ویلی دی چې زه د باچا خان له کورنۍ یم، ویاړم چې ANP مشر یم او هیڅکله به د دې غورځنګ غړیتوب وانخلي. د پی ټی ایم پلویانو بیا ویلي چې ایمال ولی یو سپک انسان دی او اوس د پوځ خوشحالۍ لپاره د پی ټی ایم بې عزتي کوي. امریکا غواړي پر افغانستان له لرې خپل کنټرولیدونکی هوایی پوځي سار ډیر کړي. د امریکا دفاع وزارت غواړي پر افغانستان له لرې کنټرولیدونکي هوایی پوځي سار ډیر کړي. د دغه وزارت سر پلټونکي په خپل تازه راپور کې کښلي چې د دې طرحې له مخې ټاکل شوي چې په سیمه کې د امریکایي بې پیلوټ الوتکو او هوایی سارګرو وسایلو د ماموریت موده او د پاتې کېدو ځواک ډیر شي. د دغه عملیاتو موخه تر ډیره له افغانستانه د امریکا پر ضد د اسلامي دولت نومې داعش وسله والې ډلې په څیر د ګواښونو لپاره چمتووالی خودل شوی دی. د امریکا د دفاع وزارت تازه راپور کښلی د روان میلادي کال لومړیو د امریکا د پوځ مرکزي قمندان جنرال مایکل کوریلا پر افغانستان د خپل استخباراتي سار د تشو په ډکولو تمرکز کړی دی. هغه ویلي چې د امریکا دفاع وزارت د اوس لپاره له افغانستانه د ممکنه ترهګریزو ګواښونو بشپړ جریان نشي څارلی. پاکستان ملکیان په نظامی محکمو کې محاکمه کوي. عمران خان وایي راته د منلو نه دی. د بخښنې نړیوال سازمان د پاکستان د حکومت هغه پریکړه د نړیوالو بشري حقونو څخه سرغړونه او د اندېښنې وړ بللې چې غواړي ملکي مظاهره کوونکي چې د عمران خان تر نیول کېدو وروسته یې په مظاهرو کې ورانۍ کړی په نظامی محکمو کې محاکمه کړي. د پاکستان پوځ تېره ورځ ویلي و چې د کرکې وړ جرمونو کې لکه د پوځي مشرانو کورونو رچول او نظامي تاسیساتو ورانولو کې د لاس لرونکو په هکله یې نه رد کېدونکي شواهد راټول کړي. پوځ ویلي چې دا کسان به د جاسوسۍ ضد او پوځي قوانینو له مخې محاکمه شي. عمران خان چې کله واک کې و نو د دې قانون ملاتړی و، خو اوس چې هماغه قانون د ده د ګوند پر پلویانو عملي کېږي نو ویلي دي چې ورته د منلو نه دی. د بخښنې نړیوال سازمان سه شنبه د می 14مه چې د غویي 6مه ده په اعلامیې کې د پاکستان د پوځ دا پریکړه د مخالفینو د ډارولو ښکاره تکتیک بللی او د بدلولو غوښتنه یې کړې ده. په اعلامیې کې د جنوبي اسیا لپاره د دې نړیوالې ادارې سیمه ییزې مشرې دینوشیکا دیسا نایکای د پاکستان پوځ ته په خطاب کې ویلي چې دا د یوې داسې ادارې لخوا ډارونه ده چې هیڅکله د خپل واک څخه پورته کړنو له کبله مسؤوله نه ده بلل شوې. طالبانو تورخم کې د شپږ ټنه قیمتي ډبرو قاچاق مخه نیولې. د ننګرهار ولایت د رسنیو دفتر وایي د تورخم ګمرک مامورینو د شپږ ټنه لیتیم او ابراک لرونکو قیمتي ډبرو د قاچاق مخه نیولې ده. ویل کېږي دا ډبرې په بار وړونکو موټرو کې بار وې، خو په اړه یې د چا د نیول کېدو خبر نه دی ورکول شوی. تر دې وړاندې ننګرهار کې د زر ټنه لیتیم لرونکو ډبرو د نیولو راپورونه هم خپاره شوي و. د طالبانو له بیا واکمنۍ وروسته د قانونو پر کیندلو تمرکز زیات شوی چې د راپورونو له مخې زیاتره په غیر قانوني او غیر فني شکل کیندل کېږي. تېره اونۍ یوې هندۍ رسنۍ راپور ورکړی و چې له افغانستانه د قیمتي ډبرو قاچاق کې بهرني وګړي شامل دي. رسنۍ په دې اړه ننګرهار کې د لیتیم لرونکو ډبرو د قاچاق په تور د چینایي وګړو نیول کېدو ته هم اشاره کړې. طالبانو په تخار کې یو افغاني پوځي وواژه. د افغاني
پخوانیو سرتیرو د نیولو او وژلو په لړ کې په تخار ولایت کې ځایي سرچینې وایي چې طالبانو په دغه ولایت کې یو پخوانی سرتیری وژلی دی. دغه پخوانی سرتیری چې شمس الله نومیږي نن چهارشنبه د غویي وویشتمه شاوخوا د سهار اووه بجې د خواجه غار ولسوالۍ په هزار باغ کلي کې وژل شوی دی. سرچینو په وینا طالبانو هغه د خپلې کورنۍ د غړو په مخ کې وواژه. د سرچینو د معلوماتو له مخې شمس الله په تیر حکومت کې د ملي اردو افسر و او د طالبانو تر واکمنۍ وروسته یې شخصي کار ته مخه کړې وه. د طالبانو امنیتي چارواکو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د طالبانو یو پلاوی د روسیې او اسلامي نړۍ ترمنځ نړیواله غونډه کې د ګډون لپاره تاتارستان ته ولاړ. د طالبانو یو پلاوی د روسیې او اسلامي نړۍ ترمنځ نړیواله غونډه کې د ګډون لپاره تاتارستان ته ولاړ. د طالبانو رسنیز مرکز اعلان کړی چې د دې ډلې یو پلاوی د اسلامي نړۍ روسیه په اقتصادي غونډه کې د ګډون لپاره تاتارستان ته تللی دی. دغه پلاوی چې مشري یې د طالبانو د سوداګرۍ وزیر نورالدین عزیزي کوي نن چهارشنبه د غویي په اوویشتمه له کابله د تاتارستان پلازمینې کازان ښار ته روان شو. د طالبانو پلاوی به په دغه سفر کې له روسي چارواکو او شرکتونو سره د دوه اړخیزو او د سوداګرۍ او پانګونې د اسانتیاو په اړه خبرې وکړې. خو د طالبانو د دغه پلاوی د سفر په اړه نور جزئیات نه دي ورکړل شوي. د طالبانو د رسنیو مرکز ویلي چې دا لیدنه د تاتارستان د ولسمشر رستم مینی خانوف په رسمي بلنه شوې ده. د اسلامي نړۍ روسیه تر نامه لاندې څوارلسمه نړیواله اقتصادي غونډه د روانې می میاشتې له اتلسمې تر نولسمې نېټې پورې د دوه ورځو لپاره د روسیې د فدراسیون د جمهوریتونو لخوا په تاتارستان کې جوړیږي. اوکراین دفاع وزارت وایي پراخه سیمې د روسیې ځواکونو له کنټرول څخه وتلی دی. د اوکراین د دفاع وزارت د سېشنبې په ورځ چې د می شپاړسمه د سور شپږویشتمه وه وویل چې اوکراین د ځواکونو د بخمود په ښار کې له ډېرو سیمو څخه روسي ځواکونه شاته تنبولو ته اړ کړي دي. د اوکراین د دفاع وزارت مرستیال گانا ملیار وویل چې په تیرو څو ورځو کې اوکراینی ځواکونو د بخمود د ښار په جنوبي او شمالي څنډو کې شل کیلومتره ساحه روسي ځواکونو څخه پاکه کړې ده. همداشان میرمن ملیار وویل چې د بخمود د ښار په دننه کې ځینې سیمې روسي ځواکونو د توپونو څخه په ګټې اخیستنې نیولې او نیول شوې سیمې یې په بشپړ ډول د خاورو سره یو شان کړې. په عین حال کې د روسیې د خصوصي امنیتي ځواکونو واګنر د ډلې رئیس یفګینی پریګوژن چې ځواکونه یې د بخمود ښار په لومړیو کرښو کې په جګړه بوخت دي تېره اونۍ په یو ویډیویي پیغام کې ګواښ وکړ چې د مهماتو د کمبود له امله به د واګنر د ډلې ځواکونه د بخمود له ښار څخه وباسي. قدرمنو کتونکو، دا د نن ورځې تر دې مهاله تازه مهم دقیق او وروستي خبرونه. تر بیا چې ستاسو درنه حضور ته در حاضرېږم، په لیلام سپارم. د الله په امان.